بچی تا زما او د مور په هغه خبره دې سوچ وکړو که نه؟ و پلاره ما سوچ وکړ خو زما خوښه رانغله. یو څه ټیم نور هم راته راکړئ چې زه سوچ وکړم او زه جلۍ خوښه کړم بیا به تاسې ورشئ هغه به راته وکړئ. او بله خبره دا پلاره اوس 2022 کال دی د مور او پلار په خوښه څوک ښځې نه کوي. زه به یې خپله په خوښه ځان ته وکړم چې وروسته بیا لانجې ځنګلي مسؤلیت به یې زما په غاړې. آفرین شه بچی او پتا شه ته خبرې پخوا به چې چا زوی له ښځه کوله که نه نو هغې نه یې دا پوښتنه نه کوله چې دا جینۍ دې خوښه ده او که نه. خو بس د جینۍ مشرانو ته به د هلک مشران ورغلل خوله به یې خوږه کړه او خبره به یې ختمه کړه. د همهغې ښځې او خاوند به یو بل سره ښه مینه محبت و. راشه د نن سبا به اولادونو ته دا کوم دا نه کوم دا مې خوښه ده او دا مې نه ده خوښه بیا یې سبا لانجې کونجې ډېري. شکر وباسه چې تا نه ما پوښتنه وکړه چې کې او که نه کې. پلاره یو پوښتنه کوم درنه. وکړه نیکه وکړه څه پوښتنه کې؟ دا د افغانستان سیاست څه شي ته وایي؟ افغانستان سیاست ته ما ته دا ووایه چې ته زما په خوښه واده کې او که په خپله خوښه کې؟ زه ستا په خوښه به یې وکړم. زه زما په خوښه کې؟ هو بلکل. بیا به پښیمانېږې نه؟ نه پښیمانېږم بس زه دا په واک صلاحیت ستا شو پلاره ته یې راته وکړه. حوصله وکړه بچې چې ماله دې واک راکړو که نه نو اوس ته د پلار رحمت ته ګوره. ښه جلۍ به مې ښایسته به مې او مالداره به مې نور څه غواړي؟ پلاره داسې څوک به پیدا شي په افغانستان کې؟ شته که نه؟ په افغانستان کې تر ټولو مشهور تجار او پیسهداره تجار سلیم ستومان صاحب چې غټ غټ شرکتونه او کارخانې دي د هغه لور درله وکړم صحیح ده؟ پلاره که دغه کار وکړې ایله به مې وګټې او ایله به په ژوند پوه شم. ګوره ښه د زوی په پلار باندې حقي که نه چې په ښایسته کور کې ورته ښایسته جلۍ وکړي او پلاره څه وخت به ورځو له خیره؟ همدا اوس ورځو. داسې وکړه نوکر ته ووایه چې ګاډی سټارټ کړه او زه درځم. صحیح ده؟ سمه ده پلار جان. خیر راغلی مېلمانه. خیر اوسي تجار صاحب زه په ښار کې یو وړوکی د ساختمانۍ شرکت لرم نوم یې ذبیح همدرد دی او دا زما زوی دی عمران. تاسو خو مونږ هم پېژنو او ټول خلک مو نوم سره اشنا دي پیژني مو چې د نړۍ په سطحه یو مشهور او مالدارترین بزنسمین یعنی تجار یم. او زه دې ته راغلی یم چې زه ستاسو سره خیښي او خپلوي کول غواړم. ستاسو لور خپل زوی عمران ته کول غواړم. تا د کور دروازه غلطه کړې. په ښار کې وړوکی شان شرکت لري او ته راځې او غټ تجار سره خیښي کې خپل همسایانو سره خیښي کوه. ته یو غریب سړی او ته راځې او غټ تجار لور کې خپل ساده سره خپې غځوه. که زه داسې خبر ومه که نه سره به یې د دې ګېټ نه دې خوا را پرېښودې نه او دا واوره ښه په حیا کې ووځه. تاسو موږ سره نه سازېږئ. خبره دې سمه ده تجار صاحب خو ته لکه چې زما د زوی نه نه خبر. زما زوی عمران د نړیوال بانک مرستیال دی. آیا ته خبرې؟ زه صحیح ده بچې خپل څادر سره به خپې وغځو داسې چاته به وشو. زه کښېنه. دا خبره به دې مخکې کړې وه که نه. لور خور خو د ورکړې شی دی او بیا ستا د زوی نه به ما ته ښه زوم چېرته پیدا شي. د پښتون یوه خبره ما خپله لور ستا زوی عمران جان ته ورکړه. دا واله خوله خواږه کړه. ستړي مه شئ په خیر راغلی. سفر هم په خیر وشو؟ الحمدلله خیر اوسي. یو په خیر راغلو. په کوم ایرپورټ راغلی؟ مونږ خو په دوبۍ ایرپورټ راغلو. ښه ډېر ښه. دا ستاسو خوش قسمتي وه چې زه هم تیار دوبۍ کې وم او ستاسو را سره ملاقات وشو. ووایه وروره څه خدمت درته کولی شم؟ هیله کوم خوشحاله اوسئ چې موږ ته خپل قیمتي وخت راکړو. زما نوم ذبیح همدرد دی. زه په افغانستان کې د ساختمانۍ یو وړوکی شرکت لرم او دا زما زوی عمران دی. نو زه دې لپاره تاسو ته راغلی یم
چې تاسو د نړیوال بانک رئیس یا او زما زوی ته د نړیوال بانک د مرستیال په توګه وظیفه ورکوي او دا ځان سره مقرر کړي. ته د یو معمولي شرکت مالک یې او راځي زوی ته دې په نړیوال بانک کې وظیفه غواړي. دا دې قابلیت نه لري. راځي په نړیوال بانک کې وظیفه غواړي. ځه هسې مه خپل وخت خرابوه مه زما وخت خرابوه. فرمان صاحب دومره ګرمېږه مه، پوهېږم چې دوبۍ ګرمه ده، خو ماشاءالله دلته ایسي لګېدلې ده، دومره ګرمه مه خوره. ته خبرې زما زوی څوک دی؟ د نړۍ په سطحه مشهور سلیم ستومان بزنسمین تجار د هغه زوم دی، د هغه لور مې ورته کړې ده او ته وایې چې دی قابلیت نه لري. څه د هغه تجار لور دې ورته کړي؟ په مخکې به دې ویلي که نه راځي دا قابلیت لري سر د سبا نه دې دا نور راځي وظیفه دې کوي. یعنې مقرر شو؟ مقرر سر د سبا نه دې راځي. بس ډېره زیاته مننه. لاره والا ستا کمال مې نن ولید، ډېر کمالي کارونه دې وکړه. ښځه دې م راته وکړه او په نړیوال بانک کې دې مقرر کړم، خو پلاره تا خو ټول دروغ وویلې که نه. هلته دې تجار ته وویلې چې دا په نړیوال بانک کې مرستیال دی او د نړیوال بانک رئیس ته دې وویلې چې دې ته د یو غټ تجار سلیم ستومان لور ناسته ده. نو ما خو لا واده نه دی کړی که نه. بچې یول خو ما د پلار حق ادا کړو، کوم چې د اولاد په پلار باندې وي چې هغه ته په ښه ځای کې رشته وکړي او هغه ته وظیفه پیدا کړي. یعنې دې ته یې وهڅوي چې هغه د واده نه مخکې د وظیفې لایق شي. کوم ځوان چې واده کوي حداقل د هغې خو یو کاروبار یو بزنس یو څه معلوم وي که نو هغه حق ما ادا کړو. دویم دا تا ته چې کوم دروغ ښکاري چې هغه ته مو وویلې او ده ته مو وویل، دې ته وایي سیاست. ما سیاست وکړو او هغه کار ته مې ځان ورسولو. د سیاست خبره دې وکړه پلار. یاد دې شي مخکې ما د سیاست په تړاو درنه پوښتنه کړې وه چې د افغانستان سیاست څه ته وایي. بچې دا هم ستا هغه پوښتنه وه چې تا ما نه وکړه چې د افغانستان سیاست څه شی دی، چې زه دې ته وهڅولم چې دا ټول کارونه وکړم. دا چې څه هم تا ولیدل دې ته وایي د افغانستان سیاست.